سلامونه وخت په خیر او ستړي مشه د CCNA مکمل برنامه ته خرل عادل سادات مو تاسو په هند د TekGenie یوټیوب چینل تخیبوي په تیر درس کې موږ تاسو د DHCP په تیوري باندې غږیدلی ویلي مو چې DHCP څنګه کار کوي DHCP Relay Agent په اړه غږیدلی ویلي مو چې راوټر څنګه کولای شو چې د DHCP سرور په هیڅ باندې جوړ کو یا کنفیګر کو نن ورځو هغه موضوعات تاسو ته پریکټیکل په پیکټ ټریسر کې مخکې وړم ریلی وایسز موږ سره په کورس کې نه دی انولو نو راځو په پیکټ ټریسر کې همدغه موضوعات مخکې وړو اول سټپ دا دی چې د R1 او د R2 ترمنځ تاسو باید څه وکړئ راوټینګ وکړئ څو پیکټ څنګه شي سرور دغه پیکټ څنګه کړي ریچ کړي نو تاسو باید الریډي د دې نتورک او د دې نتورک او د دې نتورک ترمنځ چې کړي راوټینګ کړي که سټیټیک کې ډاینامیک صحیح ده نو دلته تاسو ما الریډي ریپ ورژن 2 کنفیګر کړی دی صحیح ده تاسو کولای شئ چې یو سپیپ یا جی ریپ سټیټیک ار یو کولای شئ تاسو څنګه کړئ رن کړئ صحیح ده دویم سټپ دا دی چې تاسو درې پولونه جوړ کړئ په R1 باندې د نتورک سره ګیټوي سره او DNS سره صحیح ده دې باندې درې پولونه جوړ کړئ ځکه دلته موږ سره نتورکونه څو دي یو دوه درې پولز په خپله یو بنډل ته وایي صحیح ده موږ ورته وایو چې په دې نتورک کې دومره IP بنډل چې دی په DHCP باندې خلکو له ورکړه صحیح ده یو بنډل وله ورکو یو رینج وله ورکو چې په پول 1 کې ما سره دومره IP ادرس دی د لسو نه تر شلو پورې شل نه تر دیش پورې صحیح ده دا د IP کمپیوټرو ته د اتومات څنګه کړه ورکړه بغیر له دې نه چې یوزر لاړ چې IP ادرس اسان کړي ډایرکټ هغوی ته ورکړه دریم دا په R2 انټرفیس از DHCP Relay Agent باندې څنګه کړئ کنفیګر کړئ to forward request دا R2 انټرفیس چې کوم یو دی صحیح ده دا یو وی دا چالو کړئ په ریلی اجنټ باندې دا څنګه کړئ کنفیګر کړئ تاسو ته ما ویلي چې په وین باندې موږ سره براډکاسټ پیکټ نه دی الو نو دا پی سي چې دې مخه براډکاسټ میسیج لیږي دې طرف ته نو دې باندې خو نه دی الو کنه نو د دې لپاره موږ په دې R2 باندې ریلی اجنټ څنګه کوو کنفیګر کوو صحیح ده چې مو کنفیګر کړ دا به د براډکاسټ میسیج کنورټ کړي داسې یونیکاسټ او دې خوا به راوړي صحیح ده مطلب د سرور به څنګه کې ریچ کوي دریم سټپ څلورم سټپ دا دی وی سیټ اپ R2 as a DHCP client to receive IP from R1 R2 دا موږ سره ګوره زه په دې باندې DHCP سرور رن کوم دې باندې زه باید DHCP client رن کوم تر څو د R1 نه IP واخلي که دواړه چیرته DHCP سرور شي نو هغسې مناسبه نه راځو ورځو چې څنګه کولی شو DHCP څنګه کړو کنفیګر کړو صحیح ده enable conft زه لومړی کمانډ IP DHCP exclude زه ورته وایم چې exclude addresses مطلب دا چې دغلته زه یو نټورک وله ورکوم زه وله ورکوم چې د 12.0.0.1 نه واخله تر 12.0.0.10 پورې څنګه کړه ریزرو یې کړه ما سره ایکسکلوډ یې کړه مطلب دا دی چلو کړه په دې 12.0.0.0.1 نه تر 12.0.0.10 پورې دغه IP ادرس چاته مطلب IPCs ته یا که بل څوک لکه دا PC یا کوم نور څوک کنه هغوی ته مه ورکوه دا د ځان سره وساته د سپیسیفیک ټاسک لپاره صحیح ده په دې خاطر باندې صحیح ده که نه ساتي له ځان سره مشکل نشته دی کار کوي خو دا په دې خاطر باندې غوره خبره ده چې باید دا ته له ځان سره وساتي چې ځینې وختونو کې د سپیسیفیک ټاسک لپاره تا ته باید دا IP ادرس معلوم وي چې دا خو ما سره الریډي شته دی او زه دا باید یوز کړم صحیح ده بل چې دی بل ورته لیکم بل کوم درې نټورک دي موږ سره نو درې ځای ریزرو IP باید ځان سره زه ولرم IP DHCP exclude address هغه موږ سره دی 11.0.0.1 صحیح ده دلته ما ولې وله 1 ورکړه ځکه چې دا موږ سره دا نټورک دی صحیح ده او دلته یوازې یو ریزرو IP ته دې ځای کې زه ضرورت لرم چې هغه دا انټرفیس دی نو دلته زه وله ورکوم 1 صحیح ده بل وله ورکوم IP DHCP exclude او دا نټورک صحیح ده ځکه دی R1 باندې ځکه کنفیګر یو دا موږ سره DHCP ده او دې ټولو ته PC ته باید څنګه ورکوي IP ادرس یې ورکوي صحیح ده نو 18.0.0.1 نه واخله تر 18.0.0.1
10 پورې آی پی ادرس څنګه کړه د په دې نیټورک کې هم ما سره ریزرو کړه. صحیح ده. دا خو ریزرو آی پی شو. اوس راځو ډي ایچ سی پي لا. زه ورته لیکم چې آی پی ډي ایچ سی پي پول. صحیح ده. پول 1 پول نه مې نوم ورکړم. ما ورته ویل چې ما دا ډي ایچ سی پي کنفیګر کړه یو پول پکې جوړ کړه چې هغې نوم دی پول 1. صحیح ده. پول 1 جوړ کا او په دې پول کې ما سره دومره آی پی دغه په دې نیټورک کې خلکو له آی پی ادرس ډیفالټ اتومات ورکوه. صحیح ده. نیټورک ورته اوس سپیسیفیک کومه نیټورک 12.0.0.0 ورته مې ویل چې دا .0 د دغه غونډ نیټورک د 12 چې کوم یو نیټورک دی دا په دې کې چې څومره خلک راځي بس د دې نه به څنګه کېږي آی پی ادرس اتومات اخلي پرته له دغې لاسونه چې دلته موږ دغه لاسونه دایني چې دلته موږ د یو نه تر لسو پورې ریزرو کړي دا به نشي اخیستی. صحیح ده. بیا ورته لیکم 255.0.0.0. صحیح ده. والې 255.0.0.0. صحیح ده. اوس ورته یو بل څه پاتې دی ډیفالټ راوټر د دغې نیټورک ډیفالټ ګیټ وی څه شی دی هغه 12.0.0.1 او ډي ان ایس به مله ورکړم. صحیح ده چې ډایرکټ ډي ان ایس هم کنفیګر کړه. صحیح ده. ډي ان ایس سرور دا مو شو. صحیح ده. اوس راځو بل نیټورک چې دا 18 دی. صحیح ده. آی پی ډي ایچ سی پي پول او دې له زه پول نمبر 2 ورکوم. صحیح ده. بل ول ورکوم نیټورک 18.0.0.0 په دې نیټورک کې خلکو له څنګه کوه آی پی ورکوه او ډیفالټ راوټر د دې ډیفالټ ګیټ وی د دغه 1 ده که نه. صحیح ده. دې خوا چې کوم دغه راخکوي نو 18.0.0.1 بل یو چې مونږ سره دی هغه دغه منځ چې کوم نیټورک دی دا د میډل کې او دې ځای نه به زه اگزټ شمه آی پی ډي ایچ سی پي دلته خو مې ډي ان ایس هم ورنکړو. په هر حال آی پی ډي ایچ سی پي او پول نمبر 3. صحیح ده. بل ول اوس ول ورکوم نیټورک کوم یو دی موږ سره 11.0.0. څه شی 0 255.0.0.0 انټر. اوس دې ځای کې زه ډیفالټ ګیټ وی ورکړم که نه نه د دې نیټورک موږ سره ډیفالټ ګیټ وی د ضرورت نشته ځکه دا له بل چا سره نه دی کنیکټ. صحیح ده. او ډي ان ایس ته هم ضرورت نشته ځکه دا به چا سره ټرانزلیشن وکړي. صحیح ده. نو اگزټ مې شو. اوس به راشو دې پیسیانو لا چې آیا دوی ډي ایچ سی پي اخیستې ده د ډي ایچ سی پي په ترو باندې آی پي اخیستې که نه. صحیح ده. نو دا وګورئ د لسو نه شروع کړئ د 12.0.0.1 نه تر لسو پورې ما ځان سره ریزرو کړي هغه چا له نه ورکړي ډي ایچ سی پي ریکویسټ سکسسفول. اوس د 11 نه شروع ده دې کې به 12 وي. صحیح ده. دلته سټیټک دی تاسو په دې ډي ایچ سی پي باندې کې 12 دی بل راوړه 14 تر څو چې د دې رینج نه پوره شي د دې رینج پوره کیږي نو خام. اوس بل سټیپ چې دی مونږ سره هغه دې طرف لکه مونږ تاسې راشو مونږ سره به کار نه کوي ځکه دلته مونږ سره براډکاسټ ادرس داسې ریکویسټ کیږي او دلته نه دی الو نو دې لپاره ریلی ایجنټ کوو. خو دلته زه یو کمانډ تاسو ته بیا هم ښایم په دغې هغه باندې ما دا کمانډ درته لوستی او آی پی کنفیګ او سپیس سلش رینیو. کله چې دا ما ورکړه نو دلته وګورئ ما ته دا دغه څنګه کړه د څه ورته وایي دغه ډي ایچ سی پي په ترو باندې ما له آی پي ادرس رینیو کړه رای کړه. صحیح ده. یو بل کمانډ مې هم درته لوستی و چې آی پی ډي ایچ سی پي او سپیس سلش آل. نو دلته وګورئ آی پي ادرس 12 سبنیټ ماسک دا ډیفالټ ګیټ وی دا ډي ان ایس چې ما عملته کنفیګر کړ ډیفالټ ګوره ډي ایچ سی پي په ترو باندې راکړه ډي ایچ سی پي سرور دا. صحیح ده. ځکه دا د ډیفالټ ګیټ وی ده. صحیح ده. ډي ایچ سی پي سرور کې هماغه د راوټر ډیفالټ ګیټ وی ورکړې ده. نو اوس راځو په دویم سټیپ کې تاسو چلو وکړئ وی په دریم سټیپ کې R2 انټرفیسونه د ډي ایچ سی پي ریلی ایجنټ په ترو باندې څنګه کړئ تاسو کنفیګر کړئ. نو راځو R2 لا او د R2 انټرفیس څنګه کوو د ریلی ایجنټ په حیث باندې څنګه کوو کنفیګر کوو. نو زه به په کوم انټرفیس باندې د ریلی ایجنټ کنفیګریشن وکړم په دې انټرفیس باندې. صحیح ده. ځکه دې طرف نه ریکویسټ ورځي. صحیح ده. او د کوم یو راوټر ته دغه براډکاسټ میسج
یونیکاست ته وړي دې راوټر ته. صحیح ده مطلب دې راوټر له ورځي. نو دوی به د دغې نیټورک مخامخ چې کوم نیټورک دی که د دې نیټورک ورکوي که د دې نیټورک خو زه به د دې نیټورک آی پي ادرس ورکوم. صحیح ده چې نیکسټ هوپ دی. صحیح ده نو څه راکم کېږي. نو د دې لپاره به زه ورته ولیکم چې انټرفیس ګیګا ایترنیټ 0 څه شی 1 آی پي هیلپ ادرس. صحیح ده او کوم ادرس به دلته ورکړي داسې نه چې تاسو دا ادرس وله ورکړي. دا خو هم د دې ګیټوی د دغه مقابل طرف چې کوم یو ادرس دی 11.0.0.1. صحیح ده 11.0.0.1 او ایگزیټ. اوس هم دا نشي کولی چې د خوا ریکویسټ څنګه کې یونیکاست براډکاسټ یونیکاست ته واړي. ولې ځکه دا موږ سره ډي ایچ سی پي کلاینټ نه دی. صحیح ده او نه دی انټرفیس ته ګورئ ما آی پي ادرس لیکلی دی نه مې ورته اساین کړی دی. کله چې زه دلته دا ډي ایچ سی پي کلاینټ په شکل جوړوم بیا دا خپل آی پي ادرس څنګه کې د ډي ایچ سی پي څخه رااخلي. صحیح ده نو زه راځم او دا د چی په حیث جوړوم دغه انټرفیس چې کوم یو دی ګیګا ایترنیټ 0/0. صحیح ده انټرفیس ګیګا ایترنیټ 0/0 آی پي او له هغې نه وروسته ادرس ډي ایچ سی پي. نو دغه کمانډ چې تا وله ورکړه دغه راوټر به ډایرکټ ډي ایچ سی پي کلاینټ شي. صحیح ده انټر او ګوره نو شټ ډاون. دغه انټرفیس ته آی پي ادرس هم څنګه شو اساین شو. ځکه دلته تاسې وګورئ په دې ځای کې دلته یې لیکلي دي ګورئ زه دا لږ غټ کړم. دلته یې لیکلي دي وي انټرفیس ګیګابیټ ایترنیټ 0/0 اساین ډي ایچ سی پي ادرس 11.0.0.2. د ډي ایچ سی پي په تور باندې دې ته آی پي ادرس څنګه شو اساین شو. صحیح ده د ګیګا ایترنیټ 0/0/2 ته. نو اوس څنګه شو زموږ ستاسې کنفیګریشن ټول ډن شو. را به شو پی سي لا او دا به زه سټیټک ته واړم او بیرته به راشم ډاینامیک ته. نو دلته وګورئ دې له 12 نه څنګه کړه آی پي ادرس دې لکه راشي دی به 11 شوي. صحیح ده دې له 11 نه څنګه کړه ګورئ 18.0.0.14. صحیح ده دا 12 فکر کوم هلته موږ رینج کې څه تېروتنه کړې وه خو هر حال ډي ایچ سی پي آی پي ادرس څنګه ورکړه د لسو نه بره ورکړه. د یو نه نیولې تر 11 پورې آی پي ادرس موږ ایکسکلوډ کړی و. صحیح ده مطلب دا چاله مه ورکوه. په دې کې هم د ډي ایچ سی پي 12 دې کې 14 چې بل راځي 14 چې بل راځي 15. صحیح ده همدارنګه زه راځم دلته کمانډ پرامپټ ته. صحیح ده کمانډ پرامپټ کې لیکم چې آی پي کنفیګ او سپیس سلش رینیو. صحیح ده رینیو تاسو ورته ولیکئ آی پي کنفیګ هم غلط لیکلی دی. صحیح ده آی پي کنفیګ سپیس سلش رینیو تاسو رینیو ورته ولیکئ. دلته به لږ څه ځنډ اخلي او ډایرکټ به بیرته څنګه کېږي د آی پي ادرس درکوي. 18.0.0.12 نشرو دی نو دې خوا چې هر څومره آی پي ادرس وله ورکوي تاسو له به څنګه کوي بس څومره مطلب څومره پی سي چې کنیکټ کوئ له 12 نه خوا تر څومره چې د دې رینج دی هماغومره به آی پي ادرس تاسو له څنګه کوي درکوي. ډي ان ایس ولې دلته موږ له نه دی راکړی ځکه تاسو ته مالته یادونه وکړه چې موږ نه ډي ان ایس هیر شو پکې کنفیګر مو نه کړه. صحیح ده همدارنګه بل کمانډ هم موږ ورکړی چې آی پي کنفیګ سپیس سلش آل. نو دې په واسطه هم تاسو له څنګه کړه اړوند معلومات درکړه. ګورئ آی پي ورژن 6 ادرس سره زموږ اوس کار نشته. د آی پي ادرس دا دی چې ډي ایچ سی پي مطلع کړی دی. سبنیټ ماسک کې دا دی ډیفالټ ګیټوی هماغه د راوټر ډیفالټ ګیټوی ډي ان ایس سرور نه دی موږ کنفیګر کړی او د ډي ایچ سی پي سرور دلته موږ سره آی پي ادرس شو 11.0.0.0.1. صحیح ده مطلب دغه نیکسټ هوپ. په دې باندې راځو یو بل کمانډ هم در سره په دغه R1 باندې کنفیګر کوو ایگزیټ کنفیګر کوو نو بلکې د ډسپلی کمانډ شو آی پي ډي ایچ سی پي او چې بینډینګ. دلته تاسو یو ګورئ په دغه لیست کې آی پي ادرس 12.0.0.11 نه نیولې تر څو پورې 14 پورې آی پي ادرس څنګه دي اساین شوي دي. صحیح ده دومره آی پي ادرس دي. هارډویر موږ سره دغه دا د پی سي 1 میک ادرس دی دا د پی سي 2 میک ادرس دی همدارنګه پسې مخکې. صحیح ده همدارنګه دا په 18 کې چې د کوم یو نیټورک دی د هغې میک ادرس دی. صحیح ده دا د دغې 12.0.0 د دغې انټرفیس دا یعنې دا د دې انټرفیس میک ادرس دی. صحیح ده او همدارنګه دلته تاسې وګورئ چې لیز ایکسپیریشن تر اوسه دې ځای کې نه ښایي. ټایپ یې څنګه دی اتوماتیک مطلب د ډي سی پي په تور باندې څنګه دی اتومات دا څنګه شوی دی
ورکړل شوی دی. نو دا اوس موږ ستاسې د نن ورځې د DHCP اړوند کنفیګریشن چې ما عادل صدت تاسو ته وړاندې کړ، کاینډلی کوشش کړئ چې زموږ د یوټیوب چینل د سره سبسکرایب کړئ، کمنټ راته وکړئ کومه پوښتنه لرئ په دغه لیکچر کې. په بل لیکچر کې چې زه عادل صدت له تاسو سره حاضرېږم، تر هغې مو په لایزر لاب سپارم. په دعاګانو کې مو تل یاد ساتئ. الله حافظ.